شپګنې بدلی روپې رات باندې ما دی اړې کړې ده دا په کوم وخت نه کاندام مې يم جی جی دا وخت ای وګوره رګونه تاسو مې ارته کړی دا اپرن شیشا پر اپره و دی و شپګ کالو شو شپګ کالو ها دا لاس مې کړی دا غتی دا ګوتې دا خو نور نه نیږي دا سې کیږي نه سیدا ها دا جو استا کول او خلق د لازم خودل نو سوال ختم کول نه دا مشرکان دي بس الله سره شریک پیدا کو اخرم ته باندې او دنیا ته باندې دنیا کې اړو مثال سو وخت دا په خوشاله دي کیسه پیدا سوال دې نه سوال بسره د الله نه کې تم هر سبا د الله نه کې رزق د اسمانه د انسان چې خدای پاک پیدا کړی کنه رزق هم ولې لیکل دی الله خو حدا او بد مونږه قابل نه یو کنه ولې دا انسان نه نیسو دا څنګه خو نه چلی هم دا انسان نه چلی او ری څه غواړي چې سمې کوله یاره بس الله دې رحم وکړي زموږ د اخرت غم پکار دی د دې د خوښ مانه دې کړی دنیاوی خوښ دې کړو نه نه بالکل نه ځوانې طالب دې اوس چې دا پتل نه دی مونږ په خپل ګناو سبا نه کړی وو کنه دا غي غلطي راځه او ری اسی بیگم کو تا کی چاڑو سا ٹینشن دی نے بہا ماہ دے افغان افغان کے خدا پاک سڑی دے جوڑا راولی بسو دیشی وعلیکم السلام سنگے کاگا جی خے خیریت دے سنو میرے کاگا شاہالے دے کم زے شاہالے سے سو بھائی سونا عمر دے کاگا جی نو یو 53 دوست کال دے ولی ہوتا اے پدے ما خام وانی بس اللہ پاسرا نہ چھو ہا اللہ پاسرا نہ چھو ولی مزدوری نہ وننا مزدوری اڑے رو ہو سنیش سونا وقت کی چھ دلتا مزدوری کے ارے دلتا 2005 نہ تھا تے منا دم 2005 نہ ہاں او دا گرے مبارک کریم دلتا سنیش دلتا سنیش جون سنگ تیری کی دلتا تم بس ٹائم لے دا تیری کی بس آزاد مزدوری دے لوکل یہ کلی بس دا ٹائم لے ډیر ګران نه وچ دي چاو کې ناس یو دا خلک داسې خو دې خو ګرځي خو مزه کوي خو ګران نه بس وګونو دلته ودا کېږي څنګه یریږي مریږي نه چې داسې یو ګران جیب وای یا بس وشي بس الله دې رحم وکړي وګورې مزدوری تقریباً ٹوٹل میں باقی پیندے دی اڑے کڑی او پورا میاش پیندے دی میاش کیا دا خجیب دا خرچہ رقم دینا پورا کیا بس اللہ دے رحم نو کل لنگر لے لو کل یو دے پر بل دے او دا کور خرچہ زدل تو نارا تیرے کو نارا پہ کم تیرے کی او الحمدللہ دل نارم پہ تیرے کو اللہ ترم نجی تس گھر میں اڑو نو خرو بسار ناشتاو کو گھر میں اڑو نو خرو پچا تا لنگر منگر رالے ہو خرو کو نینو بدنو او دا شپیم سطر کا کاری دا شپیس اکاوئے نہ بس دیکھتے اسپے جے نہ دوا دے سرے کے اٹھڑ کے پاتی کیو کلا کا چا دی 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 پکے لاگے خرچ رقم دینا پورا کیا بس ہم اللہ پاک دا کئی چا پیدائش کلا کر پہ کر داری پاتی شو ہاں کا یخنیم دخل کو کوٹو نہ ماچو ولے تے بغیر جرابو می ڈیر گران اند دلتا یخنی وی جمع دے ڈیر سا رحم کن مسول نہ اسپے وہ بجیری دلتا من گور خلق روان دسو کوٹلو دی روٹائی گانی خری خف مزو باندې تاسو دلتا جین ڈیر پ دا کیناس دسه دا ولې د پښتنو داسې مجبوری ده چې پښتانه داسې در په در وي زمونږ پرویز خټک صاحب واجی په خیبر پښتونخوا کې واړو غریب نشتی هغه دا پندای نه ګوري دا عائشہ باندې خیبر پښتونخوا له موږ راغلی یو دلته ناشي د خیبر پښتونخوا کې نو بیا خو پرویز خټک صاحب غلط دی کړه به موږ غلط یو نو بس اسه الله علم دی اوس چې دا پته نه لګي موږ په خپل ګناو سبا نه کړی وو کنه دا غي غلطي راځه او روزګارونه ار سبا دي او دا حکومت ته تلو راغله غریبی دما دا واڑی اس وی موڑو کے دے جو پیندل لش پاڑ سو کالو دے مشرانی دی لونا وی انو لونا وی مشرانی دی تے پیندل لش کالو الا بچے دے ہاں وا دا دمرا خرچے غلونو ودنا کول دا کم دینا پورا کے بس اللہ دی کہ بس نہیں دا لا پکور دی ودے کڑی منی یو واتے چھو نور نہ پینز بو ودنا کے شپک ودنا ملا کتا اس نورم کے ہاں او دل تے پیاش کتا دا صرف پینز دی اڑائی کی پیندل پیلا پیند دی اڑائی میں صرف پوری ہاں دا تو انا منگا کمرات سعید تا گورو یا زمگا نور دا سی خخ پختانه دی خخه په دا کړی دا ورته پختانه دا پاره دای سلار نه راو باز نو ما دا حکومت کار دا حکومت چه پختون لته کی نه ور کوي او نه دا کوي
ډېر ګران موږ بد نصیبې به مې ته موږ تعلیم مالیم ډېر نه دی کړی یا دا خو لکه که چا تعلیم کړی مې داسې ډېر پکې شته چا حکومت والا ترقی نه ورکړي تاسو نه تعلیم کړی زما خپله نشته ته دغه ځای پړی ما زما څلورمه پورې تعلیم دی دوره نه دی تبلیغ مبلغ کې ځي یاره علم به دې کمزوری نه وګورو چې دلته اوس هوټل پیدا کړو که تبلیغ نه لري دغه نه وګورو او میاشت کې مې پنځه دیاړې کړي مخ باندې مزدوری اپرن شیشا پیرا پریو دیو دا دکان دا اپرن دا شیشا نه دا ماته شو دا پیرا غلی والحمدلله چې من الله سی ولا نه نشم دا کله دا شکار دی کوم دا غا ګندرا بلچه دا دې تقریبا دا شپګم کاله شپګ کاله شو شپګ کاله او دا لاس می کاټ دا غتی دا ګوته دا خو نور نه نیږي دا سی کیږي نه سیدا دا جو استا کوله خلق دا لازم خودل نو سوال ختم کوله نه نه سوال دا نو کوم کله بیا الله سره دا شریک پیدا کولی مزدوری سوال رزق مول لیکلی دی هغه برابر ورسی ول لیکلی چې څه نصیب یابه ملاویږي اور څنګه ستاز بل نه غواړي داسې ګورې نه دا غټ غټ گاڑی چینه چې دلته داسې گاڑی و ما سره مام چرته داسې کار کړ الله خو هدا وبد مونږ به قابل نه یو کنه ولې دا انسان نه نیسو دا څنګه خو نه چلے هم دا انسان نه چلے اور چې انسان نه چلے بس مونږ به قابل نه یو دا مونږ نصیب کې ونی تاسو چې له ستاد عقیده دومره زیاته په خخړ لږ دومره په الله دې دومره پوخې کین نه نو بس وای الله دې راوې نورم دا وکی دا سره خمو کی ایمان دره لخته پاک مضبوط کی امین امین پختانو داسې قتل شي داسې زمونږ داسې بهادر خلق هم شته ده چې د سوال په ځای باندې مهنت ته ترجیح ورکړي په دې عمر کې ترجیح ورکړي د شپې بیا د ټایم ته وګوره چې دلته خلک ګرځي سوک سکه سوک سکه د بیا هم دلته په امید کې دی چې سوک براشي مزدوري ته بدی ولاړ شي بالکل بهشکه د دې شپې په 8 بجې په نه بعد به سم مزدوري داسې راشي سا امید ده چې دینه پس به تم یاره باندې وه داسې راشي کانډومنت نه یاره داسې ته پایم پای کوي یا صدا کور کې کار مار کوي چته نو کلا راشي او کلا راني شي خلاقا الا نن سبا نن د شپې خلاص سبا کوي دا غټ مال دار دی دغه کوي کنه دغه ني بیا نه شي الله پاسره دا تقریبا نه پندای په غټو خارنو کې په مالدار خارنو کې دا زیر صدر چې کوم نه دا صدر د پندای په مالدار ځای نو کې ها مالدار ځای نو کې بالکل پښتنو ته بس پیغام ورکړ ډېر شي پښتانه تا ویني نو ما زه وسو و من نه نه زړه دې سه پیغام یې یا دې سه خوایشي سه خوایشي تر اوسه پونه شي زما ډېری بنگلې و غاړې و څه مې نه کړې دا چې الله پاک را سلی کړی دا دا هغه غړم خوایش دې سره زړه کې دې سه غواړې چې سمې کوله یاره بس الله دې راو رحم وکړي زموږ د آخرت غم پکار دې د دې د خوښ مان نه کړې دنیاوی خوښ دې کړو نه نه بالکل نه ځوانې کې دې هم نه کړې نه الحمدلله ځوانې کې دې سه کار نه کوله ځانې کوم ته کې تر بل ته وخت سره نه شپګنی پدری روپې رات باندې ما دی اړې کړې دا په کوم وخت کې دا یاره تقریبا 1985 یا 1987 دغه خوښه اورې اته میاشتې 500 روپیا باندې دکانو دا ما دکان اته میاشتې ما دکان نو راز بدی اخی نه نه میاشو سل به میاشو نه نه 500 روپیا می ورته کړو هغه وخت اته میاشتې 500 روپیا هغه وخت کوم جون خطرې دا بس ټایم ته تیری او سم تیری او سم هغه شان د جون تیری بس الله دې رحم وکړي تکلیف دا سړی ډیر ناراضی تاسو نو ما سم هدا نش نه چاره دا غم نور څه غم هونیشته اورې دلته تقریبا تاسو سره سونه مزدوران یو پیر دا دی وبکه مس کم یو سپیتاو یا کسان به دا ټول ګډ ورخه دیو دی بل دی ها په نه چینارم دی بګه سو بهم دی مردان هم دی بګه چار سا دیم بګه شتا ها اوګه یو د سپیتا زای ک جدا جدا نه نه بل بل بس چا درې کسان پر دی چا پیندا چا سالور
چا دې ریني ولي سو په ټولو کې سرګانو کې پاتې کی کټ کې یو نیم سل پیسې پور کوي دې یو کټ دې ویش به دا کې 11 نوي جو سو پراندا سپورټ کې الله دې الله دې دا ګورو ناظرین دا کاکا ته دومره پر امید یې ګوره دا خوش قسمتی دی دا چې دا تا ته د غم الله پاک راوست دا ګوره دا الله لیکلی نو بسره ورسره کنه مونږ هر پسې داونه نه وای الله پاک بس دلته را لیکلی په دلته را لا دومره پوخ یقین او ایمان نه الحمدلله لک لک شکر دی څه څه خخ خوراکونه دلته راځي که څنګه خوراکونه ما سره غره دی پکې خراب هم راشي څوک پکې داسې راړي چې خراب شي وي اکثر په بریدر کې اپرج کې ورسره سلوټینډر د شپږ راځي تیرې کړې خراب شي وي بہترین کباب دی منگو ہم کاکا سره چکو چې څنګه دی کاکا یہ بس لگ شانتا چکو خالی نور دا خو تاسو حق دی منگا اخ نه لرو خو دا دار چې تاسو سره چکو چې دا کاکا ډیر ښه کباب دی ډیر بہترین الله پاک ول رزق ورکړي بالکل تازہ تاسو قتل شي بالکل ای وس بالکل تازہ جوړ شو دي د نور رونو سمو خبرې کو تاسو کې چا سره خبرې وکړو د نور سمو خبرې کو کاکا مهرباني الله تعالی ژوند در کی تعالی الله با خوشحالي در کی امين جزاک الله دا ورو سمو خبرې کوم